بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. امید لرم خبر نن موږ شروع کوو په کلاس 9 په بایولوژي کې چپټر نمبر 3. په چپټر نمبر 3 کې موږ د بایوډایورسټي متعلق چې زده کړه کوو. نن زموږ سره ټاپک ته بایوډایورسټي د دې انټروډکشن لرازو. بایوډایورسټي چې د خانه دا د 2 ورډز نه ډیرایو شوی ده، یعنی بایو او ډایورسټي. دا هم سره 2 ډیفرنٹ ورډز دي. د بایو مطلب راځي لایف، صحیح ده خانه؟ د بایو مطلب سره راځي لایف، او ډایورسټي مینز چې ډیفرنس. اوس د دې ډیفینیشن موږ څنګه کولای شو؟ نو موږ بایو ډایورسټي داسې ډیفاین کولای شو چې د ډیفرنس ان سایز، شیپ شکل، کلر یعنی رنگ، behavior او رویه خوی and reproduction of living organisms is called biodiversity. د living organism چې کوم دی د هغې په سایز کې، د هغې شیپ، د هغې کلر، behavior او د هغې mode of reproduction چې دی د هغې کې هغه ډیفرنس ته موږ څه وایو؟ هغې ته موږ وایو بایوډایورسټي ورته وایو. ځکه د دې څیزونو په بنیاد باندې په دې ارګانیزم کې چې دی په دې کې څه راځي؟ په دې کې چې دی مختلف والی راځي، ډیفرنس راځي. چې دا لکه اوس سایز چې دی، سایز یې مختلف وي، یعنې شکلونه یې مختلف وي، رنګونه یې مختلف وي، بیا یې د هغې هغه بیهیویر چې کوم یې رویه خوی چې هغه مختلف وي، بیا د هغې نه علاوه چې دی موډ اف ریپروډکشن یې مختلف وي. صحیح ده ښه نه؟ نو د دې ډیفرنسز په وجه باندې ارګانیزم چې دی د هغې کې ویرایټیز پیدا کېږي، په هغې کې قسمونه پیدا کېږي، او دغه ته مونږ بیا څه وایو؟ دې ته مونږ وایو بایو ډایورسټي ورته وایو. په لیوینګ ارګانیزم کې ډیفرنس. Biodiversity gives us knowledge about the different kinds of animals and plants on earth. Biodiversity موږ له څه متعلق نالج راکوي؟ څه متعلق موږ له علم راکوي، معلومات راکوي په ځمکه باندې د مختلف ځناور چې دي او مختلف پلانټس چې دي په هغې متعلق موږ له څه راکوي؟ د هغې متعلق موږ له نالج راکوي. The biodiversity of an area depends on climate. په کلایمیټ باندې، په موسم باندې، صحیح ده ښه نه؟ د هغې نه علاوه چې دی مطلب کوم چې موسمي تبدیلیانې چې راځي، یا موسم یخ دی، ګرم دی د علاقې. الټیټیوډ باندې، الټیټیوډ مینس چې دا د سی لیول نه په څومره هایټ باندې دا علاقه موجوده ده. and composition of soil etc. او د خاورې بناوټ څنګه دی، کوم قسمه خاوره ده. نو دا درې داسې خصوصیات دي چې د دې په وجه باندې چې دی د یو علاقې بایوډایورسټي چې کومه ده، هلته چې کوم لیوینګ ارګانیزم دي هغې کې مختلف والی راځي. صحیح ده ښه نه؟ لکه فار ایگزامپل زموږ سره ټراپیکل ایریاز دي. ټراپیکل ایریاز کم دي؟ لکه ستا سره چې ته ګلوب راوالې، په ګلوب کې چې په منځ کې دا کوم اکویټر تللی دی، اکویټر نه لپاسه او د اکویټر نه لاندې، صحیح ده ښه نه؟ دلته کې دې ته نږدې چې کوم ریجنز دي دغې ته موږ وایو ټراپیکل ریجنز. بیا له هغې نه پس بیا سب ټراپیکل ریجنز، او بره چې بیا کوم مطلب کوم هغې پولز ته نږدې دغه نه ته بیا پولر ریجنز وایي. نو په ټراپیکل ریجنز کې یا ټراپیکل ایریاز کې صحیح هلته ریچر بایوډایورسټي، ځکه د دې ځي چې دی موسم چې کوم دی هغه برابر دی، دا د نور ته هم نږدې دی. صحیح ده؟ دلته کې ګرمي هم راځي، یخني هم راځي. صحیح ده؟ د دې ځي چې دی دلته کې به بوټي هم ښه کېږي، او دلته به انیملز چې دی هغه به هم په چې کوم ځای بوټي ښه کېږي، هلته به د انیملز دپاره چې دی هیبیټیټس چې دی به موجود وي. صحیح ده؟ نو انیملز به هلته کې ښه په صحیح طریقه سره د هغې پرورش کېږي، ته خوراک میلاوي. دغه شانتې بوټي چې موجود دي په هغې لپاره سن لایټ، چونکې دا علاقې چې دي دا په دې باندې ګرمي هم راځي او نور چې دی دې ته لږ نږدې راځي. صحیح ده ښه نه؟ نسبتا د پولر ریجن د دې وجه باندې چې دی دلته کې به صحیح دلته پلانټس چې دي هغه به هغو ته لکه سن لایټ ښه میلاویږي، نو هغه چې څه کېږي هغو به خپل خوراک تیاروي، او دلته به پلانټس هم په ښه مقدار کې موجود وي په ټراپیکل ایریاز کې. د دې وجې نه دلته به صحیح ریچر بایوډایورسټي، دلته کې به بایوډایورسټي چې د هغه به ریچي، مطلب دا دلته به مقدار چې دي دلته به یې تعداد سیوای. یو د زموږ سره پولر ریجنز. پولر ریجنز دی لکه زموږ سره نارت پول دی، یو ساوت پول دی. صحیح ده ښه نه؟ په ګلوب کې چې کوم مخکې مونږ یې زده کړو، ما تاسو ته ښوولي ومو په 7 کلاس کې، بیا په 8 کلاس کې چې دی هم تاسو دې متعلق ویلو. اوس پولر ریجنز چې دي دا صحیح دا پولز ته نږدې کم ایریاز چې دغې ته پولر ریجنز وایو. هلته کې چونکې واوره پرته وي، کالو سر یخني، له دې وجې نه هلته به صحیح هلته کې به
few species به التبا چند مطلب بایوډایورسټي کې به چند د سپیشیز به موجودي دومره ریچ بایوډایورسټي التبا نه لکه څنګه چې په ټراپیکل ایریاز کې او بیا په سب ټراپیکل ایریاز کې دې پوری کلیر دی خانه ها اوس راځو نیکسټ تقریبا 10 million kinds of organism چې د په ارث باندې چې د ایگزیست کوي تقریبا 10 million kinds of organism مطلب 10 million قسمونه چې د ارګانیزم موږ په ارث باندې ایگزیست کوي خو په دې کې بعضی چې دی لکه 1/3 چې کوم د دې د 10 million only 1/3 چې کوم دی هغه ډیسکور شي دی او نور لا نه ډیسکور شي دا به ان شاء الله ډیسکور کو اوس There are more than 2 million kinds of living organism discovered on earth پس مکه باندې تقریبا 3 million پورې دي یا 3 million نه کم دي نه دی وجنه more than 2 million مونږ وایو صحیح ده قسمونه دي چې دي چې هغه د living organism چې هغه ډیسکور شي دا پلانټس کې هم راځي او په انیملز کې هم دي پاکستان کې څومره دي په پاکستان کې تقریبا 6000 kinds of plants دي 6000 قسمونه د بوټو دي صحیح ده خانه and 23,000 types of animals او دومره چې دا بکسری دا بکی د animals اقسام موجود دي each species has a specific role in the ecosystem او دا species چې کنه خانه مونږ وایو چې را د یو قسمه ارګانیزم چې کمی کنه مطلب فار ایگزامپل هیومن دی صحیح ده وس هیومن چې دی نو دی خو لکه مطلب په هغه کې راځي کنه په میملز کې راځي کنه نو د دې هیومنز چې کم مطلب د میملز چې کم یو ممبر دی لکه فار ایگزامپل مونږ وایو چې منکیز دی په میملز کې نو دغه یو سپیشي ده صحیح ده خانه دغه شان چې کاو چې دی دا بل سپیشي ده بفلو بل سپیشي ده هیومن یو بل سپیشي ده دغه شانته د هر یو سپیشیز چې په هغه په ایکوسیستم کې صحیح خپل یو کرداري ایکوسیستم څه ته وایي ایکوسیستم چې دی خانه دا وایي د ریلیشنشپ بټوین ارګانیزم اینڈ دیئر انوایرنمنت دا یو ارګانیزم د خپل انوایرنمنت سره هغه ریلیشنشپ ته سوی هغه ته ایکو سیستم وای نو یو سپیشي دا په یو ځکه اوسېږي صحیح ده خانه دی هغه مطلب د دی هغه ریلیشنشپ د خپل انوایرنمنت سره دی ټیک ده نو د هر سپیشي چې د خپل یو کرداري پیدا کې ایکو سیستم کې د خپل یو رولي ټیک ده د بل سپیشي خپل یو رولي فار ایگزامپل پلانټ ته زموږ سره نو پلانټ څه کار کوي په ایکوسیستم کې پلانټ دا کار کوي لکه بیا د پلانټس هم ډېر شي اقسام دي خو یو پلانټ به ځینې سوارم کامن چې کوم د هغې رول دی نو هغه څه کوي هغه مونږ ته اکسیجن پرووایډ کوي صحیح ده ښه نه مونږ ته څه کوي مونږ ته اکسیجن پرووایډ کوي دغه شانتې نور ارګانیزم دی فار ایگزامپل کاوز دی بفلوز دی نه څه کوي هغه زمونږ دپاره یو قسمه خوراک فراهم کوي مونږ څه کوو مونږ د هغو لپاره فصلونه کرو هغو دپاره یو قسمه خوراک فراهم کوو نو د هر سپیشي چې دی په یو ایکوسیستم کې صحیح خپل یو رول یو کرداري ساري ښه بیا راځو loss of species make an ecosystem less productive اوس په ایکوسیستم کې موږ وایو چې ډیفرنٹ سپیشیز اوسېږي او د هر سپیشي چې دی د هغې خپل کرداري نو که چېرې د دې ایکوسیستم نه څه چلو شي یو سپیشي چې دا تې لاس شي یا تې ختمه شي څنګه چې مونږ وایو ارګانیزم چې دی دا زموږ څه انډینجرډ دی بیا څه ایکسټینډ شي که نه اوس زموږ سره یو ارګانیزم چې دی هغه ته ختم شو هغه ایکسټینډ شو نو د دې بیا به دغه ایکوسیستم چې دی دا په نسبت دا چې هغه ارګانیزم موجود و هغه سپیشي موجود و د هغې اوس هغه موجود نه دی د هغې په نسبت به صحیح دا ایکوسیستم چې دی دا به لیس پروډکټیو وي او کوم ځای کې چې سپیشي لاس نه شي هغه به مور پروډکټیو وي هغه به موږ له آوټپوټ ښه راکوي Importance of biodiversity the biodiversity اهمیت food for human beings دا د biodiversity اهمیت په کم سایډ دی نمبر فرست مونږ وایو چې دا هیومن بینګز چې دی د خوراک فراهم کوي صحیح ده it provide high variety of food for human beings دا انسانانو لپاره چې دی مختلف قسمه خوراکونه چې دی دا پرووایډ کوي صحیح ده اگزامپل زموږ سره راځي د سورسز چې کومو ذریعو نه چې دی مونږ خوراک حاصلو صحیح ده پای کې کراپس راځي فصلونه دي لایف سټاک دی صحیح ده کوم چې انیملز دي او هغه مونږ له هغې نه مونږ غوښه حاصلو صحیح ده پی وغیره ترې حاصلو دغه شانتې فش دي یا نور داسې ذرایع دي د هغې نه مونږ خوراک چې دی هغه حاصلو بیا د پروډکشن اف ډرګز دي چې د دې نه ډرګز هم جوړېږي ډرګز ترې هم حاصلېږي
It plays a vital role in human and animal health. دا زمونږه او د نور ځناور چې کوم دي د هغې په هیلث دپاره چې دی یو ډېر اهم کردار دی. څنګه اهم کردار دی؟ Variety of plants, animals and fungi are used as medicine and vitamins. او داسې ډېر چې plants دي یا د plants چې کوم دي د هغې هغه چې کوم د plants products دي صحیح ده خانه دغه شان animals دي یا د animal products دي دغه شان fungi ده خو دا چې دي خانه دا به طور د medicines یعنې دوایانو د هغې نه علاوه د vitamins په طور چې دی دا استعمالیږي vitamins ته هم مونږه حاصلو. Drugs such as streptomycin, neomycin and erythromycin are derived from fungi. streptomycin دی یا neomycin دی یا erythromycin چې دی خانه دا د fungi نه حاصلېږي او دا سری دا انټیبایوټیکس دی د بیکټیریل انفیکشن دپاره چې دی دا یوز کېږي. ټیک ده خانه. بیا د کیفین دی صحیح ده کیفین دی یا مورفین دی یا کوینین چې دی دا ټول له څه نه حاصلېږي دا له پلانټس نه حاصلېږي او دا کیفین چې دی خانه دا په چی کې موجودي ټي چې کمی په هغې کې موجودي او دا د سره لپاره یوز کېږي دا د منټل الرټنس دپاره یوز کېږي. که تاسو خیال کړئ اکثر خلک وایي خوب راغی نو چې مې وڅکو نو هغې سره زما خوب وتښتېد. ټیک شو خانه. نو څنګه دا اصل کې د څه شي دا د منټل الرټنس چې دی د هغې لپاره یوز کېږي زمونږ منټل چې دی هغه څه شي هغه الرټ شي زمونږ چې دی مونږ ورته یخ شو دغه شانتې چې دی مونږ اکټیو شو صحیح ده خانه. د هغې نه علاوه دا په پین کیلرز کې چې دی هم یوز کېږي. له دې نه علاوه بیا دی مارفین. نو اوس مارفین چې دی مارفین په څه کې موجودي دا په قاشقاش چې ورته وایي دا په قاشقاشو کې موجودي صحیح ده خانه افیم کې صحیح ده او دا د څه لپاره استعمالیږي دا استعمالیږي د نشې لپاره. ټیک ده دا د پین کیلر په طور استعمالیږي چې مطلب پین چې دی هغه د هغې نه مونږ ته ریلیف راکړي. د هغې نه علاوه کوینین دی نو کوینین چې څنګه مونږ په ملیریا باندې چې کوم هغه پرابلمس چې کوم د هغې وو هغه مونږ بایولوجیکل میتھډس کې چې وو په هغې کې ډسکس کول په هغې کې د کوینین لفظ چې وو هلته مونږ ډسکس کړی وو چې یو ته مونږ سره سینچونا بارکو یو د هغې نه علاوه کوینا چې کوم ټري وه د هغې بارکو هغې کې به کوینین موجود وو او مونږ ته دا د ملیریا چې دی د ملیریا لپاره به طور د میډیسن چې دی د ملیریا د ښه کولو لپاره دا کار کوي او دا څه نه حاصلېږي دا ټول چې دا د پلانټس نه حاصلېږي. د دې پورې کلیر دی خانه. اوس راځو بل د سره د انډسټریل بینیفټس صحیح ده خانه. انډسټریل بینیفټس د دې سری د انډسټري په بیسس باندې د دې فایدې سری نو فایدې دا دي چې لارج نمبر اف انډسټریل مټیریلز سچ از آیل صحیح ده. انډسټریز کې چې کوم مټیریل یوز کېږي کم دی لکه فار ایگزامپل آیل دی یا ربر دی صحیح ده خانه یا گمز دی صحیح ده. په دې کې مطلب د په گمز کې چې دی مختلف د دغه راځي یا ریزین وغیره چې کوم دي په دې کې ټول لاجاولې چې دي دا په دې کې راځي شامل دي. ټیک ده خانه. یا ډایز چې ډایز مونږ وایو د کلرز دپاره یوز کېږي ټیک ده د رنګونو لپاره استعمالیږي. یا فایبرز چې کوم دي تارونه وغیره چې کوم دي دا ټول له څه نه حاصلېږي دا د پلانټس نه حاصلېږي. بیا د ریلیشنشپ وذ ایکوسیسټم د ایکوسیسټم سره چې دی د بایوډایورسټي څه تعلق راځي څه رشته راځي. اټ از د ایسنشیل کمپوننټ اف ایکوسیسټم صحیح ده خانه. بایوډایورسټي چې دا د ایکوسیسټم په دې باندې مخکې مونږ خبره کړې د ټاپک کې مونږ دا وایو چې دا د ایکوسیسټم د ټول نه اهم پارټ دی ځکه چې ایکوسیسټم خو مونږ دې ته وایو که نه چې د ریلیشنشپ اف ارګانیزم وذ دیر انوایرمنټ نو چې ارګانیزم نه نو انوایرمنټ خو بیا ایکوسیسټم نه شو دغه شانتي دی یو ډېر اهم او دا یو بیسیک کمپوننټ دی د څه شي د ایکوسیسټم. لاس اف سپیشیز میک د ایکوسیسټم لیس پروډکټیو او یو سپیشي څنګه چې موږ مخکې هلته ډسکس کړه یو سپیشي چې د هغه لاس شو هغه ایکسټینډ شوه نو سیچل کې یا ایکسټینډ شوه یا د هغې ځینه چې دی په هغې ځي کې ختمه شوه نو د هغې اثر په هغې ایکوسیسټم باندې راځي. لکه ایکوسیسټمز خو زموږ سره ډفرنټ دي که نه اوس دا سپیشي دا یو ځای کې کوم ځای چې دی په هغې ځای کې موږ د خپل انوایرمنټ سره چې دی تعلق دی ټیک ده په هغې ځای کې دا سپیشي ختمه شوه نو هلته کې چې دی هلته کوم ایکوسیسټم چې دی هغه به لیس پروډکټیو کېږي هغه به بیا هغسې چې دی موږ له پروډکټس نه راکوي کوم چې مخکې به د دغې سپیشي په موجودګۍ کې هغه راکول یا د هغې کم آوټپوټ چې دی هغه بیا کم شي. نیچرل سایکل لی نیچرل سایکل کې زموږ سره چې کوم نیوټرنټ سایکلز دي صحیح ده خانه واټر سایکل دی دا پکې راځي ټیک ده او په دې کې دا راځي چې کوم نیوټرنټس چې دی هغه واپس چې دی لکه فار ایگزامپل زه به تاسو له داسې ایگزامپل درکړم چې هیومن بینګز دي د پلانټس نه خوراک حاصلوي د انیملز نه خوراک حاصلوي د دې باډي ته نیوټرنټس راځي
ټیک شو خانه. دغه شانتي واټر راځي د برنه د باران په صورت کې. اوس دا واټر چې دی دا بیا لکه مطلب هغه دغ کېږي اواپوریټ کېږي او بیا به راځي او بیا د باران په صورت کې هغه کوم سایکل چې جوړوي صحیح ده واټر سایکل دی یا زموږ سره نیوټرنټ سایکل دی. نو فار ایگزامپل زموږ په باډي کې موږ د پلانټس نه حاصل کړل نیوټرنټس بیا چې دی زموږ باډي چې کله ډیډ شي نو هغه ډیډ باډیز چې راشي نو یو ځل بیا ډیکمپوزر چې دی هغه ډیکمپوز کړي او کوم نیوټرنټس چې دی هغه ورکړي سایل او کوم واټر چې دی هغه اواپوریټ شي. ټیک ده خانه. نو دغه چې د موږ سره نیوټرن سایکلز دي دغه خبره کو نیچرل سایکل کې دا راځي. فرټیلیټي اف سایل د فرټیلیټي اف سایل چې د خاورې زرخیزي چورته وي. ټیک ده خانه. دا هم چې دا هم د دې په وجه باندې دغه شان بیلنسډ کلایمیټ دی. نو کلایمیټ موسم چې کوم دی موسم اثر چې دا هم د بایوډایورسټي ان د پلانټس سره ریلیټ دی. کوم دی چې پلانټس ډیر دلته موسم خی کوم دی چې پلانټس کمی. فار ایگزامپل د ډیزرټ او د عامو زیګونو چې دی موږ به ایگزامپل ول ډیزرټ کې څومره ګرمي یو کم چې د ډیزرټ نه نو دا غیر الته موسم څنګه تای کې ډیفرنس خامخای صحیح ده خانه. and many other factors depend on biodiversity لکه اوس زموږ سره پرس کا نیچرل سایکلز شو دغه شانتي فرټیلیټي اف سایل شو د خاورې زرخیزي یا دغه نه علاوه کلایمیټ کې یا موسم هغه په موسم کې کم هغه اعتدال له صحیح ده خانه. موسم چې کم بیلنس ته موسم کې چې خوشگوار موسم چې دی پاغه کې سره دا ټول د سره پارا دا ټول چې دی د بایوډایورسټي په باندې ډیپند کوي او د بایوډایورسټي په وجه باندې ای. ټیک شو خان دې پوری کلیر دی ها دې پوری کلیر دی. نو امید لرم چې تاسو پر نن ټاپک باندې پوه شئ او کله چا هم څه قسمه کوېسچن د ټاپک سره ریلیټډ چې دی دا ای نو تاسو کولی شئ سبا به انشاءالله مونږ په نوي ټاپک کې چې مونږ به دغه چې مونږ به کلاسیفیکیشن چې دی به مونږ ډسکس کوو صحیح ده خانه. بایوډایورسټي کلاسیفیکیشن چې کوم دی پای باندې مونږ خبره کوو. امید لرم په دې شته باندې پوه شئ د سبا پورې چې دی مونږ هم په دعاګانو کې یاد ساتئ او په خپله باندې هم د مور پلار نه ډېرې دعاګانې حاصلوئ او د الله په امان.